راغلل دروازه وټکوالا چیشته صاحب اوس منګل پر پړرا کوي او داسي صورت به لیکلې چې د مسلمانانو بستر جوړوي هغه ولا جمله لیکلې دا لاندې کاغذ ورته راوېسته دی ورته لیکلې و ان اعطیناک الکوثر شاعر ورته لاندې لیکلې و ما هذا قول البشر ما په ټول شپ سوچو دا تاسو چې کوم جمله را لګلې دا د انسان او د مخلوق کلام نه دې مقابل نه کی منګا هغه کتاب دا تاسو را واړو نن نه دا وایو چې زما جولې کې سر کې دا نه دا وایو چې فلني جولې پر یک دا مړه چې د چا په جولې کې دې سر یې خې دې تا ته قربان خو الله لپاره یو څو منټو ته د الله کتاب تراشه څلریشتو ګینټو کې هم ابو لاو کې تلو وایا چې رجی من لا یو دوا آیت ترجمه کوا دود کا دود پانی کا پانی به معلوم شي امیان زداوین چې امیان په الله مین خلک دی امیان او الله سره ډیر لوی امینه را امیان د الله په دین باندې څه شی نه قربانی بیا د بی معاف سمتی امیان ور گئی بیا د بی معاف معلومه امیان ور گئی جمعتونا دا میانو کو پیسو آباد مدرسی دا ملیانو دا عوامو کو پیسو آبادی نور خلا پریک دا چکیر سے مولا سے محترم او داود زامنو و دونو تا جنکے و لونا و خیل دے امیان ور گئی تا سر سمرا لوی احسان دے دا امی تا سر سمرا لوی احسان دے دا امی او تا نئی پیر سہر تا نئی مولانا سہر تا نئی مفتی سے بڑا حصہ منشتا اگر چی تالا سپکی در کئی اگر چی تالا پیسی در کئی اگر چی تالا لور در کئی اگر چی تالا خور در کئی اگر چی تالا زیر در کئی اگر تالا صرف یو اتم لری چی دے ما تانا لارو خیی چی کم لار اللہ تا تلی را بلا تمشتا نو تی ولی ظالم پیو بل باندے واحی تور تو ہے چی رازے دا اللہ کتاب لولو نو حق دا اللہ کتاب وئی اگر رشتیا کتاب وئی لا یملکو لأنفسهم ضر ولا نفع میں یہ کہا کرتا ہوں کہ قرآن ایسی کتاب ہے جو عوام کا سب سے زیادہ خیر خواہ ہے پیمان چکا چرے امیان اتا صدا قرآن والوسط دا دیر زیاد خیر خواہ دے دا عوامو مالون بم بچی دا خلقونا عزتون بم بچی دا خلقونا مولا و مفسد باو پی جنے جیب خور بڑی خور والو خور و دیندار و غیر دیندار باو پی جنے ان کو من چانے گی کہ دی جزال و خور و بڑی خور و خود دا قرآن ہے نکی واچا وزما سبیت بندر تمانوشی اللہ فرمائی لا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفعا قرآن وی چی گورا الہ غزات دے بگڑی بنانے والا وہ ہے عزت ورکول والا حضرے سرد ہم چاپ جلے کی کیک دا لا یخلقون شیئا وهم یخلقون چن دے چان پیدا شوی او ټول مخلوق دا پیدا کړی وی نو سہی جو لے کے کیک دا حقدار دے تو چې څه پیدا کړی خو یې کنا نہ جی پیدا کړی خو یې نه دی لیکن بگڑی بنانے والا ہے اگر چې نظر د کرم او کی زما کار کیږي اللہ فرمایلا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفعا اتل سما سی پارا سورة الفرقان آیت نمبر 3 اللہ فرمائی چھ غلط فہمے کی پروتی ظالمان لا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفعا تم تو یہ توقع رکھتے ہو کہ میری بگڑی بنا دے گا مجھے رنگ کر دے گا مال بچرا کی ماں برنگ کی ماں با جنتون تورسوی اللہ فرمائی اللہ داخل خود زاند پارا ہمد نفع و نقصان مالکان قرآن ویلی دی زنوے منگا خلق توی چوا تسمو بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقو اے بریلیان رونو اے تبلیغیان رونو
اے دیوبندیانو رونو اے پنچپیریانو رونو اے اگاہن دہن افیت تے قدرانو اے دیوبندیت تے قدرانو اے دخل کو کافر اولو والا اے دخل کو گمراہ کولو والا دپسی منز نکی گی اخ پسی منز نکی گی او ما پسی ڈر خکی گی مندہ ویچی ود خود ظالما تو حق دار تو بادشاہ تل وڑ تو وڑ بس من پر ایک دا دا خلق تا دا اللہ قرآن شروع کا دا کم خلق چی تالا سبکی در کئی تالا تنخانگانی در کئی دیاریو کی خستا ہے سبکی را لونی در کئی ستا ہے سبکی را کم شے دے چی تانا وانگو غڑولے دے و ظالم اندم ہے دادا چی دا خدے لار را تا اخایا و ایمانو آئے دا خدے لار سیدہ لار قرآن نا سوا بلشتا تا خود چوبیس گنتی چگے لگئی چی اہدن الصراط المستقیم اے لامت نے غلا رخایا اے خلقو پیمان ہوا اے داسی مسلمان شترے چی اللہ نا صراط مستقیم نے غلا رنگواری اللہ جواب کئی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ اے تبلیغی اے دیوبندی اے پنچ پیری آئے بریلی اے دپیر مرید آئے دمنیر مرید آب ہر سوک چیوی تدا سوال کئی چی مالا نے غلا رخایا اللہ وی پخپلا اللہ وی اللہ اللہ کم اللہ چا غارش کنے دے کدر جن یل قصور وی کم اللہ وی چا غارش کنے دے کدر جن کنے ذات دے چدا حضرت درد طرفنا غلط آوازن نرزی آغا وی چی ذالک الکتاب لا ریب فی اے مسلمان صراط مستقیم پیر کے دامن کے نیچے نہیں صراط مستقیم تبلیغی عبدالوہاب سرا نشتا مفتی منیر شاکر سرا نشتا دیوبند سرا نشتا دانچ داخل و گمراہان دی نا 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 خو صراط مستقیم اللہ فرمائی چے زما کتاب دے خو کتاب دے کہ خراب کتاب دے سوچ چوئی چے خو کتاب دے لاس پور تکے مستاسو دی پاندی کتاب باندے دا اللہ سر وعدہ و قسمی کتاب شروع کرے کنا کم عالم چی قرآن در توی من در تیار ہو کے و خلق دا قرآن ون والے چی زمن پتا چی حرد در تمعلوم شی غلم من گئیو در افجان من گئیو مفسدان من گئیو غلط خبری من کئو یر جیدا پنچ پیریان دی یر جیدا پیغمبر نمانی یر جیدا وسیلہ نمانی یر جیدا فساد جوڑائی یہ رجی دی پسی منز نکی گی یہ رجی دا دیوبند نے خارج دی یہ رجی دا اہل سنت نے خارج دی منگوئی چھ ہزار خبری دی قبولی قرآن تا خلقی نوا وہ بے پی جنی چھ دینا منی اوکا منگی سبحان اللہ کچھرے دا دی قرآن ویلو نپس امی سرے پا دی نتیجہ اور اسے دا چھ پنچ پیریان خ خلق ندی کل چھ سبیا دی جماعت تراشا مالا دی سپیڑا را کی زبے پا مخبر کا بیازو دا سپیڑے قابل یم دا قرآن ما تا ہوئی چی تا مسلمان نئے سدہ سپیڑے قابلیم دا قرآن ما تا ہوئی چی تا پسی منج نکی گی سدہ سپیڑے قابلیم دا قرآن کی کم سر آگلی ویزے نمانم سدیا دا وشوجنو قابلیم و تا سنم اللہ پا کلام وعدہ وعدستا جمعتون کے مولیان شتا و تا سولا تنخاگان ورکوئی زکاتون ورکوئی سرسائے ورکوئی ہر سو ورکوئی پیرام نا قربان مولیانو نا قربان ہر چا نا قربان دا اللہ کتاب تے شروع کے اور دے چنونی سے بیگانہ بے شروع کی کنی سیدھا پا مقصدہ من بل سکرا ہوئی او کچرے بے پیسوے در تسوک نہ پڑا ہوئی نو دا اللہ پا فضل دا بندہ ارادہ لری چیدن تنیزدی او زیگی کا پروردگار رحم ہوگو من دا اللہ زیرا کم من سر اللہ مدد ہوگو من دا مدرسن جڑو ہم دی زیل رزی انشاءاللہ من با مفت اللہ کتاب پڑھا ہوگو من دا پی پیسے نا اخلو لا اسألکم علیہ اجرا زما جناب محمد الرسول اللہ چغ لگولے واچھے زد اللہ پا دین اجرت ناخلما نزبے نبے ساخلم نبے زما ملگری اخلی من گو اجرت اللہ نگوڑو وعدہ دا وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین درود شہر